زوس دعوت ورکوما سعد الله جان برق سیب ته چتاو ست مخامخ په سټیج باندې ناز دی او زموږ دې درو خوګ ملمن دی او زموږ د ادبی دنیا اغا ګل لې چې خوري همیشه لپاره تر تازه لري بسم الله الرحمن الرحیم دا خبر ډیره علمي شې ده نو شت دې کې غوډه ته ونویل شه لګیتی زما دلته یو ملګری راغو نو مونږ دواړه ډېرو سفرونو باندې یو یو زه او سلیم راز یو خو مونږ شعری ابتدا د بنو نکري ده بل په عمر هم سره لږ بګي وو او هغه هم د بوډا زوی دی او زه هم د بوډا زوی دی کونډ زوی دی هم چې چېرته لاړ شي ځان نه خله خفه کوي او زه هم چې چېرته لاړ شم ځان نه خله خفه خو هغه ما نه لږ ښه دی چې هغه دانشور شو او زه هم دغسې پاتې شوم او هم کلي کښې یو سړی وه بل ته ویي چې دنیا کوم دی ته ورسېدې او ته همغه د شنه نه فوار اچوې همغه د شنه نه فوار اچوې او سلیم راز صاحب چې زه نو هغه دانشور شو دا خبره دا ده چې په رحمان بابا خو ډېرې خبرې کېږي او شوي دي او نورې لیکلې شوي هم دي هر څه شوي دي اردو کښې پښتو کښې ډېرو ژبو کښې هغه موضوع خو زه نه چېړم خو دا موضوع چېړم چې سلیم راز سره نن زما ډېره سخته ورانه په دې راغله دې تر اوسه دومره ورانه نه وه راغلې لکه چې هغه سسي پلیجو پسې خبرې وکړي او سسي پلیجو د سند وزیر اطلاعات ته یو تقریب کښې ما سره هم یو ځای شوي وه نو د لیدو او د نه لیدو ډېر فرق دی هغه د کتو قابله ده نو ما د هغې په حق کښې په سټیج باندې یو شعر وویل چې نظاره کو تو اقبال صاحب شعر نظاره کو تو جنبش مژگاں بھی آ رہے نرگس کی آنکھ سے تجھے دیکھا کرے کوئی ما خو په دې پوه شوه نو هغه بیا چې مونږ تقریبات ختم شول نو ما هغه ته وویل چې یاره تاسو په دې حیدرآباد کښې داسې څه شی دی چې سړی ځان سره په تحفه اوړې شي سوی د سسي پلیجو نه پخې ډېر وی چې ټولو خلکو ته به وی چې ګوته ما ته وی چې د تحفې شی یو په ټول سند کښې یو سسي پلیجو ده نو هغه خو نه شم ویلی چې سلیم راز سره پسه دغه خو ډېره ښه قوم پرسته ښځه ده او که خدای ته ښه وي نو شکل او صورت باندې هم ښه ده نو ده هغې سره مورانه که نو پته نه شي چې پس د دې به هغه مونږ پښتنو سره څه دوه کوي نو ده کښې دا مرسته ده چې دا اورانول دې ډېر کوي زما یاد ده نو زه ورپکې خبرې کولی شم هغه په بو کښې یو سړی وویل چې دوکاندار له سره د ښځې راغلې او نو هغه دوکاندار یې هغه ښځې ته ډېرې خبرې وي چې ته په څه پوهېږي دا خو دې خو دا سړي وتې چې ګوره زما ښځه ده ورته داسې خبرې نه کوم او ته ورته داسې خبرې کوي نو ستا ښځه ده ته ورته نه شي کولی خو زما خو خور ده نو زه ورته کولی شم د دوکاندار دا کمال و چې خبره په کوم طرف نو سلیم راز زما یاد ده نو زه ورپسې لکه ډېرې خبرې کولی شم خیالات د هغه ډېر زیات ښه دي د پښتو درد دی پکې هر څه دي پکې خو هر څه دپاره خپل خپل ځای دی خپل خپل مقام مونږ له اوس په پښتو کښې ډېرو سیزونو زور ور د رحمان بابا د اکیډمۍ هم ضرورت دی د خوشحال د اکیډمۍ هم ضرورت دی د پښتو اکیډمۍ د ورانولو هم ضرورت دی که نه داسې ډېر سیزونه شته خو د هغه به مونږ پرېږدو مونږ به دا ګورو چې مونږ سره دا به نه ګورو چې دومره پیسې مونږ له په کار دي مونږ به دا ګورو چې مونږ سره دي څومره چې دې نه څه کار وایي موجود وخت کښې چې ما سره څه دي چې هغې نه زه صحیح کار والم او په ځای ځای باندې خرڅ کړم نو دا ډېره لویه خبره ده کوم چې نه دي راغلي او زه وایم چې را دي شي خو که چېرې راغلل خو راغلل که رانغلل نو رانغلل دویمه خبره دا ده چې زمونږ اکثر لیکونکي خبره بوزي بوزي حکومتونو ته تلي او زما دا نظریه ده چې حکومت که هغه پخوانی وو چې یزید نه راواله تر دې پورې او که د هر دور هغه د عوامو د ښېګڼې کار بالکل هغه دا چېرې هم نه غواړي چې عوام دې وشي هوښیار شي پوه دې شي او که پوه شول هوښیار شول نو بیا خو غل نغلا نه کېږي نه ویښ نغلا نه کېږي نو عوام ویښېدو ته هغوی بالکل
الحكومات ناخد تم كل شيء رامون لقي ده أوكي وده دي أوكي ده تذان ده مدلع جد بالدين لخو بس بانتظار باني بدأ خراب بس من الأرشي نو خد على شو موسى راس بلاس كدي أو غب كار ده ولا ده أسم الرحمن ده بتقولين سرداب بلاس كيو ده تسيب كي دا پلاس کې نشته چې رحمان بابا دغه اکیډمي جوړه کړي خو دا پلاس کې دي کله چې کړی یو دغه شي اکیډمي ادبیات سره دومره دغه دي سورسز دي او دغه دي چې دا شي یو تقریب ګونه شي په رحمان بابا باندې انسایکلوپیډیا نشي چا نو چې څه موږ سره دي چې د هغې نه کار وکړو یو سره سره نشته کوشش مو ورته کوو قرآن له وړاندې له وابه په یو قرآن له وابه دی نو مطلب دا دی چې موږ به هر محفل کې لو خدا خبر ہم میرے پتہ چھتے مایوسے ہیں لما بخیر کی جنن نسو کا لوڑان نے نظر رحمان بابا نے دمر سو کو اکیفہ انہیں پختو سر دمر خلق مینا ہوا نن تو خدا فضل نے نا دمر کسان چھ مونگا دلتا یہ صورت یہاں دو چار بیٹے ہیں دم لے رہا خبر ہے لا اس سے مونگ دی مقام ترا غریو چھ پختو پختو دا شی پخکارا کہ ولی شو پخوا بچے مونگ دا پختو نو مویشتو سی اڑیو والا برا پس ترکورا پور رات لن جدہ ولی مشتے لو حالات دمر خراب نه دي چې موږ وایو حالات ډیر ښه دي او موږ به کوشش کوو چې د راتلونکي زمانې لپاره نور هم خوش وي هر سړی دې پکې خپل خپل عیسی چې څه عمر یې یو سړي مې دا وایي چې د پاکستان خلک چې دي دی په دې باندې ډېر ښه پوهېږي چې بل نه څه کول پکار دي خو ده پکې پښتانه هم شامل وو پښتانه په دې ښه پوهېږي چې بل نه څه کول پکار دي خو په دې باندې بالکل نه پوهېږي چې ما نه څه کول پکار دي نو مونگا بس صرف آگے تک گولو چی مونگ سب گولی شو سچی نشکی گیا خود ایک کارو نا دا گولو دی مانایم جوڑو رواری مانایونم جوڑو رواری نو آگا خود رو وست کی ندی خود آجی کما گولو لدہ مونگ وست کی ردہ خوچی خیستا و پاک و سترا اسا بکالا دا دیرہ